بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخونکې او مهربان دی. ګرانو عزتمندو درنو مشرانو همزولو کشرانو ورونو خویندو او زړه ته ډېر زیات رانږدې ګلالو ماشومانو، له ټولو نه مخکې زه تاسو ټولو ته د لوی افغانستان د غورځنګ ګریټ افغانستان مومنټ له اړخه د زړه د اخلاصه د مینې نه ډک سلامونه، پاکې هیلې او نیکې پیروتنې وړاندې کوم. ملګرو، د پښتنو د تاریخ په باره کې په تېر شوي ویډیو کې ما تاسو ته د عادل شاه سوري د سلطنت په باره کې خبرې کړې وې. زه نن دا کوشش کوم چې تاسو ته هغه ټول وجوهات بیان کړم چې د کومو وجوهاتو په بنا باندې په هندوستان کې د پښتنو سلطنت سقوط وموندو. ملګرو، په کال 1556 کې د پانی پت د دویم جنگ په نتیجه کې اگر چې د پښتنو د لاسه د پنجاب نه تر اګرې پورې علاقه ووتله، بیا هم د هندوستان یوه لویه برخه د دوی په قبضه کې وه. د عادل شاه یو امیر رکن خان لوهاڼی په سنبل باندې قابض و. حاجي خان په الور او هیواد حکمران و. د لکنو او ګوالیار نه واخله د بنګاله پورې علاقه د عادل شاه سوري په قبضه کې وه. باز بهادر په مالوه کې او محمد خان سور په بنګال کې حکومت کولو. په دې ډول د پښتنو په قبضه کې چې کومه علاقه وه، هغه د مغولو د مقبوضه علاقې نه د هغه وخت هم یو پر دوه باندې زیاته وه. د مغولو په نسبت د پښتنو مالي ذرایع او فوجي طاقت هم زیات و. د جنګ په معاملاتو کې هم پښتانه د مغولو په نسبت لاندې نه وو، او که چیرې دوی په دې وخت د مغولو برخلاف اتحاد کړی وي، نو د دوی متحده کوششونو به د پانی پت د عظیم نقصان تلافي کړی وه. ولې د بده مرغه د شیرشاه د وفات نه پس په پښتنو کې د یو مقتدر شخصیت خاوند مشر څوک داسې نه و پاتې شوي چې هغه ټول پښتانه په یو مرکز او مقصد راغونډ کړی وي. د اسلام شاه نه پس په پښتنو امیرانو کې صرف تاج کرلانی یو داسې امیر و چې د هغه د سیاسي تدبر او علم فضل له دا توقع کېدای شوه چې هغه به د پښتنو دا بیړۍ د ګرداب نه وباسي. ولې د عادل شاه ناولې اقدام دا ارزو هم پوره نه کړه؟ د پانی پت د جنگ نه پس چې د کومو پښتنو امیرانو په لاس کې د اقتدار واګې وې، په هغوی کې هم داسې یو کس نه و چې د پښتون قام وسیع مفادو ته په خپلو ذاتي مفادو ترجیح ورکړی وي. ملګرو، دا پښتانه امیران د پانی پت د عظیمې صدمې نه پس هم په خپلو ذاتي رقابتونو کې بوخت وو، او د مغولو په نسبت یې خپل پښتانه وروڼه زیات دښمنان ګڼل، او د یو بل نه د اقتدار په تروړو کې لګیا وو، او دغه شانې خپل قبر ځان ته په خپله کنستلو. اگر چې یو څو پښتنو امیرانو په انفرادي حیثیت کې د مغولو برخلاف جنگ جاری وساتلو، ولې دغه وخت هم د دوی نورو عزیزانو د خاموش تماشګرو حیثیت اختیار کړی و، او په دې تمه ناست و چې کله به دوی د مغولو د لاسه ووهلی شي او د دوی په زوال کې به موږ ته څه ذاتي فایده په لاس باندې راشي. ملګرو، لکه چې په تېر شوي ویډیو کې څنګه ما تاسو ته ویلي وو چې د پانی پت د جنگ نه اول محمد خان سور د عادل شاه د جرنیل همو د لاسه په جنگ کې ووژل شو. د محمد خان د وفات نه پس د هغه زوی بهادر خان د بنګال حکمران شو. په کومو ورځو کې چې همو د پانی پت په میدان کې د مغولو سره جنګېده، بهادر خان دا موقع د خپل پلار د بدل اغستلو لپاره بهترینه وګڼله، او د یو لوی فوج سره د عادل شاه نه د بدل اغستلو په غرض باندې روان شو. په اپریل کال 1557 کې د سراجګر سره نږدې د عادل شاه سوري او بهادر شاه ترمنځ یو خونړی جنګ وشو چې په هغې کې عادل شاه سوري ووژل شو، او دا د اکبر باچا خوشقسمتي وه چې د هغه دښمنان پښتانه په خپلو کې د یو بل په غوښو باندې اخته وو، او دغه شانې په شمالي هند کې د هغه اقتدار ته لاره هواروله. د عادل شاه سوري په مرګ د شیرشاه د کورنۍ بادشاهي ختمه شوه. د ده د حکومت زمانه چې په اصل کې د پښتنو د بدوختۍ زمانه وه تقریبا درې نیم کاله وه. ملګرو، ما په تېر شوي ویډیو کې تاسو دا خبر هم کړې وه چې په کومو ورځو کې چې همو په اګرا او دهلی باندې قبضه وکړه، نو اکبر او بیرام خان د همو د مقابلې په نیت د دهلی په لور باندې راروان شو، او د سکندر شاه سوري مقابلې ته خپل یو امیر پرېښودلو. سکندر سوري د مغولو برخلاف جنگ جاري ساتلی وو، او په مارچ 1557 کې مغولو ته شکست هم ورکړ. اکبر چې د دې شکست نه خبر شو، نو د بیرام خان په ملګرتیا کې د سکندر مقابلې ته په ډېره تعدی ورسېدو. د اکبر په راتلو سکندر سوري بیا د شوالق غرونو ته وختلو، ولې اکبر د علاقې مقامي زمینداران په خپل حمایت آماده کړل، او د دې په نتیجه کې سکندر سوري د مانکور په
لکه چې په دغه زمانہ کې ناقابل تسخير ګڼل شو او اسلام شاه تعمیر کړو په پنا اغستلو باندې مجبور شو. اکبر په ډېر سختۍ د قلا محاصره شروع کړه. په دغه ورځو کې سکندر شاه سوری د عادل د مرګ نه هم خبر شو، او اگر چې د پښتنو د دې بدبختۍ باعث هم عادل شاه سوری وو، بیا هم دغه په مرګ د پښتنو امیرانو زړونه پریوتل. چنانچې سکندر سوری هم د اکبر سره سوله وکړه چې په 12 جولای کال 1550 کې هغه وصله کې خودله. د اکبر د لوري نه هغه ته په بنګال کې د جاګیر ورکولو وعده وشوه، او د سکندر شاه د وفاداری د ضمانت په ډول د هغه زوی عبدالرحمن سوری او د سکندر شاه یو بااعتماده امیر غازی خان د اکبر ملازمت اختیار کړ. په دې ډول حاجی خان هم د مغولو سنا کامیابه مقابله وکړه. دا امیر د هیمو په ملګرتیا کې د پانیپت په جنگ کې د مغولو برخلاف جنګېدلی وو، او د شکست نه پس خپل جاګیر الور ته تللی وو. د پانیپت د شکست نه پس د هیمو پلار هم د خپل سازو سامان او ملازمانو سره د دې حاجی خان څخه پناه اخیستې وه. اکبر د ده برخلاف هم یو فوج ولیږلو، ولی حاجی خان هډو د مغولو مقابله ونه کړه او اجمیر ته وتښتېدو. دغه شان الور او میوات دواړه علاقې د مغولو په قبضه کې راغلې، او د هیمو پلار هم د مغولو په لاس کې بندي وان شو. د حاجی خان په تعقب کې مغول فوجونه اجمیر ته هم لاړل، ولی حاجی خان دلته هم مقابله ونه کړه او د اجمیر نه ګجرات ته وتښتېدو، او هلته د نورو پښتنو سره یوځای شو. دغه شان په کال 1550 کې د مغول جنرال خان زمان په ماتحتیا کې د رکن خان لواني برخلاف په سنبل باندې حمله وکړه شوه. رکن خان هم تیښته وکړه او په سنبل هم د مغولو قبضه راغله. دغه شان د سنبل نه تر د لکنو پورې په ټوله علاقه د مغولو حکومت قائم شو. ملګرو، څنګه چې ما په تېر شوي ویډیو کې تاسو ته ویلي وو چې د هیمو د لاسه ابراهیم خان سور پټنې ته تښتېدلی و، د عادل شاه سوري د مرګ نه پس هغه بیا د ګوډ نه راووتو او په جون پورې قبضه وکړه. په کال 1558 کې خان زمان د ابراهیم خان برخلاف فوجکشي وکړه. د مغول فوج په راسېدو ابراهیم خان د جونپور نه اوړسې ته وتښتېد، او په جونپور هم د مغولو قبضه راغله. لیکن ډېر زر د بنګال نه بهادر خان سوري په جونپور باندې حمله وکړه، ولی د خان زمان خان په مقابله کې دې هم ټینګ نه شو او بنګال ته په تېښته باندې مجبور شو. ملګرو، ولې د دې شکستونو باوجود پښتنو امیرانو په انفرادي حیثیت کې د مغولو برخلاف جنگونه جاری ساتلي وو؟ چنانچه د عادل شاه د مرګ نه پس د هغه امیرانو د هغه زوی شیرخان د شیرشاه دویم په نامه باندې خپل بادشاه وټاکلو. په کال 1551 کې د شیرشاه دویم په ماتحتۍ کې پښتنو د خانزمان مغول ګورنر برخلاف فوجکشي وکړه. د جونفور سره نږدې د مغولو او پښتنو ترمنځ جنګ وشو. په ابتدا کې مغولو تیښته وکړه، ولی پښتانه سمدستي په لوټ کې لګیا شو. مغولو د پښتنو د دې بې پروایۍ نه فایده واخیسته، په پښتنو یې بیا چپه وکړو، او د دوی فتح په بایلات کې بدله کړه. پښتانه په ډېره بدرنګه طریقه باندې وتښتېدل. د دې شکست نه پس شیرشاه دویم د مغولو برخلاف هیڅ اقدام ونه کړو. هم په دغه ورځو کې د عادل شاه سوري یو امیر فتح خان مسند علي د چنار مضبوطه قلا په رضا سله مغول ګو حواله کړه. ملګرو، په کومو ورځو کې چې د عادل شاه سوري امیرانو د هغه زوی شیرخان په چنار کې بادشاه کړی وو، هم په دغه ورځو کې د اسلام شاه د کورنۍ مرثیالو د هغه زوی اواز خان په احتاس کې خپل بادشاه ټاکلی وو. د خان زمان د لاسه چې شیرشاه دویم شکست وموندلو، نو د دې نه پس اواز خان د یو لوی فوج سره په جنپور باندې حمله وکړه. دا ځل هم پښتنو مغولو فوجونو ته شکست ورکړو، لیکن دوی د مکمل فتح نه اول په لوټ کې لګیا شول، او په دې وخت کې د پښتنو د بدقسمتۍ نه یوه واقعه وشوه چې د هغې په وجه پښتنو ته ډېر لوی نقصان ورسېدو، او د دوی پته په شکست کې بدله شوه. واقعه دا وه چې د مغولو یو مست هاتی یو څو پښتنو سپاهیانو ونیولو، او د هغه زنځیرونه یې پرانستل، او په هغه باندې د سورېدو کوشش شروع کړو. په دې کې هاتی وترېدو او په دوی حمله وکړه. په دې منډه تروړه کې هغو پښتنو چې په لوټ مار کې اخته وو دا ګمان وکړو چې ګینې مغولو بیا حمله وکړه. هر څه یې په ځای پرېښودل، او په ډېرې وارخطایۍ کې وتښتېدل، او ډېر د مغولو د لاسه ووژل شو. د مغولو د ایستلو په لړ کې دا د پښتنو آخري منظم کوشش و. د دې نه پس دوی د دهلي د سلطنت خیال پرېښودو، او په کومه کومو علاقه چې دوی قابضان وو د هغې د ټینګولو او مضبوطولو په تابعه کې لګیا شول. ملګرو، د اسلام شاه په وخت کې د مالوی ګورنر شجاعت خان نومېده، چې هغه یو کرلانی پښتون و. د ده اصلي نامه اسماعیل خان و.
ولی د شیرشاه د حصول سلطنت په جنگونو کې د ده د لاسه د بنګال بادشاه وژل شوی و. نو دې مړانې په عوض کې شیرشاه ده ته د شجاعت خان خطاب ورکړی و. د عادلشاه سوري په وخت کې دغه شجاعت خان د مالوی ګورنر و چې په سلطنت کې طوایف الملوکي جوړه شوه. نو شجاعت خان هم د خپلې خودمختاری اعلان وکړ او بیا په خپل طبي مرګ باندې مړ شو او د هغه په ځای د هغه زوی باز بهادر د مالوی حکمران شو. دوهم د خپلې خودمختاری اعلان وکړ او خطبه او سکید په خپل نوم باندې جاری کړه. ملګرو، باز بهادر د خپل حکومت په آغاز کې د ملک د انتظام او استحکام په لور باندې متوجه و، ولې څه موده پسې په یو ګاونډي ریاست باندې حمله وکړه. د دې ریاست حکمرانه یوه راڼۍ درګاوتي وه. د دې راڼۍ د لاسه بهادر شاه بدترین شکست وموند. د دې شرم نه پس بهادر بیا د جنګ نوم وانخستو او په عیش او عشرت کې ژوند تېرول شروع کړ. باز بهادر د مختلفو صفتونو خاوند و. د جنګ په فنونو کې ډېر ماهر و. ویلی شي چې دې د دومره ګړنګ او د درون آواز خاوند و چې په ځنګل کې به چغه وویستله نو ازمري به هم تښتېدل. په بل لور هغه په علم موسیقیا کې د عادلشاه سوري شاګرد و او د دې فن یو بېمثله ماهر و. په رقص و سرود کې یې ثانی نه لرل. د هندي ژبې یو بهترین شاعر و. د هغه تصنیف کرده عشقیه هندي ګیتونه د دې سن شاهکار ګڼلی شي. د ظاهري حسن سره قدرت هغه ته یو رنګین مزاج او حسن پر زړه هم ورکړی و. د هغه په محل کې 900 پیمخې ښکلې سندرغاړې او ګډېدونکې پیغلې موجود وې چې په دوی کې یوه روبمتی هم وه. روبمتی په حسن او ښکلا، رقص و سرود او هندي شعرۍ کې د خپلې زمانې یو بهترینه فنکاره وه او باز بهادر د هغې په مینه کې هر څه هېر کړي و. ملګرو، د هندوستان سلطنت د پښتنو د لاسه نه ووتلو. د دهلي په تخت اکبر پاچا کېناستو. پښتانه امیران په خپل منځ کې په خونړو جنګونو کې لګیا وو او کله کله به په انفرادي حیثیت کې د دهلي د تخت د راستنولو په خواهش کې د مغولو سره جنګونه هم کول. د زمانې په سټیج د ډیرو واقعاتو پلدې ښکته پورته کېدې، مګر د محبت پرستار باز بهادر نه د دې نه ځان خبرولو او نه پرې څه کار و. د رقص و سرود، عیش و عشرت او ښکلا په قربانګاه هغه خپل ځان، مال، هر څه قربان کړي وو. د پیمخې روپتی په خوږ آواز یو عشقیه ګیت اورېدل هغه د میدان جنګ د بې هنګامه شور شر نه غوره ګڼل. دغه وجه وه چې نه هغه د خپلو پښتنو د حالاتو نه ځان خبرولو او نه یې د مغولو خطره په زړه کې تېرېدله. ملګرو، مغول مورخین په ملوه باندې د اکبر د حملې باعث دا بیانوي چې باز بهادر چونکې خپل ځان رقص و سرود او عیش و عشرت ته وقف کړی و او د حکومت د کاروبار نه بیخي بې پروا و، په دې وجه په ملک کې ډېره بد امني وه او خلک په ډېر تکلیف کې مبتلا و. په دې بنا مخلوق خدا د دې عذاب نه د خلاصولو په غرض اکبر په مالوه باندې حمله وکړه او دا صوبه یې په خپل سلطنت کې شامل کړه. ولې حقیقت داسې نه دی؟ دې ته فکر پکار دی چې د حکومت د کاروبار نه د باز بهادر بې پروایي د مغول سلطنت په مفادو څه خراب اثر نه کولو. دا هم نه ده چې ګوندې د مالوی خلکو د باز بهادر د ظلم او غفلت په وجه باندې اکبر ته په مالوی باندې د حملې دعوت ورکړی و. په اصل کې د ابتدا نه اکبر د مالوی قبضې ته لیواله و. د مالوی صوبه د خپل طبیعي محلي حقوق په وجه باندې د ډېر اهمیت حامله وه. د دې په قبضې سره اکبر د دکن په لور هم خپل سلطنت ته توسیع ورکولی شو. دغه وجه وه چې د دې حملې دپاره اکبر د باز بهادر بې پروایي، بې انتظامي او غفلت یوه بهانه وګرځوله. دا خبره هم د فکر وړ ده چې د مالوی حکمران باز بهادر نه خو د خپلو پښتنو سردارانو په مرسته کې څه قدم چت کړی و کوم وخت چې هغوی د مغولو برخلاف په جنګونو کې لګیا وو او نه یې د مغولو برخلاف څه داسې اقدام کړی و چې د هغې په وجه باندې اکبر په مالوی باندې د حملې جواز پیدا کولی شو. که چېرې واقعاتو ته په انصاف وکتلی شي نو دا به معلومه شي چې د پښتنو او مغولو په جنګونو کې باز بهادر غیر جرنداری اختیار کړې وه او شاید چې دا پالیسي هغه په دې غرض باندې اختیار کړې وه چې په دې ډول به هغه د مغولو د استعمار نه محفوظ پاتې شي، ولې دا د هغه غلط فهمي وه او دا غلط فهمي ډېره زر لرې شوه. ملګرو، په مالوی باندې د حملې اراده اکبر په اول ځل په کال 1361 کې کړې وه. دا حمله د بیرم خان د باغوت په وجه باندې ملتوي شوې وه. د بیرم خان د زوال نه پس په کال 1361 کې اکبر بیا په مالوی د حملې اراده ښکاره کړه او د ادم خان کوکا او پیر محمد خان په ماتحتۍ کې د مالوی برخلاف
په ډیره رازداري او چپ خپل فوزونه ولېګل. باغ بهادر که هر څومره د کار نه وتلی و او د حسن غلام شوی و، بیا هم هغه یو پښتون و او د مالوی خودمختار حکمران و. چې د اتم خان فوزونه د سارنګپور نه راتو شول، نو ایله دغه وخت د باز بهادر په محل کې د تنګ ټکر مجلس شور شو او هغه د مغولو مقابلې ته راووتلو. ولې د جنګ نه اول یې خپلو ادباري امیرانو ته دا وویل چې د شکست په صورت کې روپمتي او د هغې سره نورې دیر سندرغاړې پیغلې په خپل لاس باندې ووجدي چې زما دا امانت د مغولو په لاس باندې ورنه شي. ملګرو، د باز بهادر د رویې او عادتونو نه اکثر جنګیالي او ننګیالي پښتانه د هغه د خوانه تللي وو او د هغه فوجي طاقت ډېر کمزوری شوی و. بیا هم د ناکامه هغه د مغولو فوجونو سره مقابله وکړه. ولې کوم زړه چې د بڼو په غوښو باندې جوبل شوی وي، هغه د دشمن تورو او غوښو ته کله ټینګېدی شي. د باز بهادر مقابلې خوند ونه کړه او تیښته یې وکړه. د هغه خزانې، مال و دولت او سلطنت د مغولو په قبضه کې راغلل. د باز بهادر د هدایت مطابق د هغه ملازمینو د تیښتې په وخت کې د هغه پریرو یا معشوقې په خپل لاس باندې څه مړې کړې او څه ډېرې زیاتې جوبل کړې او په خپل خیال کې مړې فرض کړې وې. په دې جوبلو کې روپمتي هم وه چې د خطرناکو زخمونو باوجود لا ژوندی وه. ملګرو، د روپمتي حسن او فن یوازې په باز بهادر جادو نه و کړی، بلکې ادافان هم د هغې د حسن او رقص و سرود شهرت اورېدلی و او د هغې وصال ته ډېر زیات لیواله و. او دا یې خواهش و چې د اکبر د راتلو نه وړاندې وړاندې د روپمتي په وصال باندې څراغ شوې. دغه وجه وه چې هر کله هغه د روپمتي د حال نه خبر شو، نو سمدستي ماهر طبیبان او جراحان د هغې په علاج باندې مقرر کړ او په داسې دلسوزۍ او همدردۍ د هغې علاج وکړو چې په څو ورځو کې روپمتي جوړه شوه. د جوړېدو نه پس ادم خان روپمتي ته خپل ادباري استازی ورولېږل او خپل عرض یې ورښکاره کړو. روپمتي یوه ډېره وفاداره او په لوس پوره میرمن وه. هغه یو ځل د باز بهادر شوې وه او هم د هغه وه، اوس د بل چا نه شوه کېدلی. ولې دغه وخت هغه په ګرانه کې ونښتله. هغې ته د خپل عزت او ناموس ساتل ناممکن معلوم شو. اخر د سلکشن فکر کولو نه پسې د ادم خان استازي ته تسلي ورکړه او د هغوی په خوله ادم خان ته د شپې په خاموشۍ کې په یو مقرر وخت د راتلو دعوت ورکړو. د دې نه پس هغې ولامل او خپلې بهترینې جامې واغوستې. د دې نه پسې هغه غزلې او ګیتونه په ډېر سو سره وویل کوم چې به د باز بهادر په مخ کې ویل او بیا د باز بهادر په فراق کې ډېر اجرل او خپل زړه یې سپک کړو. د دې نه پسې یو موټی کافور یا نور څه خواب اور دارو وخوړل او په خپل پالنګ کې وغځېدله او په سپین صدر کې پټه شوه او داسې وده شوه چې بیا راویښه نه شوه. په مقرر وخت ادم خان په ډېرې مینې او لیوانتیا د هغې کمرې ته راغی. ولې چې د روپمتي نه یې صدر لرې کړو، نو دغه وخت هغه ته معلومه شوه چې روپمتي د باز بهادر په وفادارۍ کې خپل ځان قربان کړی. ادم خان د باز بهادر په بل قبضه کړې وه، ولې د هغه د زړه په خزانه روپمتي قبضه ونه کړې شوه. روپمتي ځان د باز بهادر په وفا کې قربان کړ. یوازې دا نه چې د باز بهادر په مخ کې خپل ځان سرخرو کړ، بلکې په دې قربانۍ له زوال شهرت هم بیا وموند. ملګرو، اکبر بادشاه چې د روپمتي د دې قربانۍ نه خبر شو، نو هغه یې هم ډېر زیاته ستاینه وکړه. مالوا د اکبر بادشاه په سلطنت کې په کال 1516 کې شامل شوه. د باز بهادر د حکومت زمانه اودین کانه وه. د شکست نه پس باز بهادر د مالوی او خاندیش په زنګلور کې اواره شو. په کال 1513 کې هغه یو ځل بیا د خاندیش د فوجونو په کومک په مالوا باندې قبضه وکړه. ولې دا قبضه زر ختمه شوه او باز بهادر بیا درپدیکه شو. د دې نه پس باز بهادر څو ځله د اکبر د مقابلې سره ناکام کوششونه وکړل او په اخره کې د اکبر سره روغه وکړه او د هغه په امیرانو کې شامل شو. اکبر دې د خپل دربار په موسیقارو کې شامل کړو او هزاري منصب یې ورکړو. وروسته دا منصب 2000 ته ورسېدو. ولې په حقیقت کې باز بهادر د اګرې په قلعه کې د خپل مرګه پورې نظر بند و، تر څو پورې چې د باز بهادر د منصب تعلق دی دا هم صرف کاغذي کارنامه وه. ملګرو، پښتانه د ډېرې اوږدې زمانې نه په هند کې استوګن شوي وو او دا ملک یې خپل ملک ګرځولی و. د دې وطن ملکي تهذیب او تمدن یې خپل کړی و.
ان چې خپل جبې پښتو هم پرې خولې و او د ملکی خلکو ولسی جبې هندي خپل کړو د دې وسی ملک ټول زراي هم د دوی په قبضه کې وي د دوی افرادی طاقت هم د مغول په نسبت زیات و د مغول په مقابله کې دوی څه کم څلور او کم جنگیان هم نو سره د دې ټول اسباب دا ډیره د تعجب خبره ده چې د پښتنو د مغول په مقابله کې بیا بیا شکستونه اومده او په اخره کې سلطنت هم بیا لو ملګرو شیرشاه به اکثر د خپلو خلکو په مخ کې دا ویل پښتانه په مردانګۍ او په شجاعت کې د مغولو نه په هیڅ لحاظ لاندې نه دي ولې دوی د هندوستان بادشاهي محض د خپل نفاق او باهمي بغض او نفرت په وجه باندې بایللې وه دې کې شک نشته چې د شیرشاه دا وینا د پاني پت د اولنی جنګ یعنې د کال 1568 په لور اشاره وه ولې د پښتنو د زوال د اسبابو کومه تجزیه چې شیرشاه کړې وه د پاني پت د دویم جنګ په عینه کې د دوی د زوال هم دغه اسباب څرګند ښکارېږي په دواړو موقعو کې د دوی شکست او زوال هم باعث د دوی باهمي رقابت په خپلو کې د یو بل نه نفرت او په خپل منځ کې د دوی نفاق و په دواړو موقعو پښتانه په خپل منځ کې په خونړو جنګونو باندې اخته و او دغه شانې د مغولو دپاره د هندوستان فتح اسانه کړه د پښتنو دا بد خصوصیات نه صرف د پاني پت په دواړو جنګونو کې د دوی د تباهۍ باعث وګرځېدل بلکې د دې نه پس هم د تاریخ په هر دور کې د دې خصوصیاتو په وجه د پښتنو مقاصدو ته عظیم نقصان رسېدلی دی ملګرو د پښتنو د سلطنت د زوال د اسبابو په لټون کې عموما دا ویلی شي چې د اسلام شاه مطلق العنانۍ او د هغه لخوا د پښتنو امیرانو د بربادۍ پالیسۍ په پښتنو کې تفریق او نفاق پیدا کړ او د سلطنت د زوال دپاره د هغه په وخت کې حالات پیدا شول ولې حقیقت داسې نه دی د اسلام شاه د پالیسۍ مقصد په پښتنو کې نفاق پیدا کول نه و بلکې د دې نفاق ورکول و د هغه دا مقصد و چې د پښتنو قبیلوي امتیازات ختم کړي او دغه شان د ټولو پښتنانو یو اولس او یو قبیله جوړه کړي او په دې ډول خپل سلطنت مضبوط او پایدار کړي او دا ډیره ممکنه وه چې که چیرې هغه څه موده ژوندی پاتې شوی وي نو هغه به په خپل مقصد کې کامیاب شوی و یا که چیرې د هغه جنشین هم د هغه په شان یو مضبوط طاقتور او د مضبوط ارادې خاوند وي نو د پښتنو سلطنت به د وړو وړو جاګیردارونو په ځای باندې په یو لوی وحدت کې تبدیل شوی وي او دغه شان به ښه مستحکم شوی وي لیکن د بده مرغه د هغه د حکومت زمانه هم د شیرشاه په شانتې ډېره زیاته لنډه وه و د هغه جانشین اول یو ماشوم او وروستو د یو کمزوري طبیعت خاوند عادل شاه و دا حقیقت دی چې دا د عادل شاه نااهلي وه چې د اسلام شاه په محنت کې اوبه توی کړې او په دې ډول په شمالي هند کې د پښتنو سلطنت سقوط وموند ملګرو لکه څنګه چې ما وویل د اسلام شاه د پالیسۍ مدعا دا وه چې د پښتنو نه قبیلوي امتیازات لرې کړي په اصل کې هم دغه قبیلوي امتیازات پښتانه د یو لوی سلطنت د حصول په لړ کې په یو مرکز غونډېدلو او متحد کېدلو ته نه پرېږدي دا حقیقت د پښتنو د تاریخ په هر دور کې څرګند دی د مثال په ډول به څه یو واقعه تاسو ته بیان کړم د اسلام شاه په امیرانو کې تاج خان کرناني د ډېرې لوی پایې امیر و او د خپل علم و فضل او سیاسي تدبر او دوراندیشۍ په صفاتو کې د شیرشاه د پایې یو پښتون و ولې تاج خان کار څومره د خپل علم و فضل او سیاسي تدبر په وجه د دې اهمې ذمهوارۍ قابل و خو د کرلاني قبیلې یو فرد و او د سوري قبیلې امیرانو دا نه شو برداشت کولی چې د یو بلې قبیلې فرد د دوی په حکومت کې دومره د اقتدار او ذمهوارۍ عهده حاصل کړي چنانچه هغوی د هغه مخالفت شروع کړ او د عادل شاه مرسته وکړه او هغه د شیرشاه په تخت باندې کېنولو د پښتنو په قبایلو کې د قبیلوي امتیاز په وجه باهمي رقابتونه د تهذیب او ترقۍ په دې زمانه کې هم وجود لري اگر چې شکل یې بدل دی د پښتنو د سلطنت د زوال په اسبابو کې د پښتون فوج کردار هم یو ډېر لوی اهمیت لري د پښتنو فوج چې د شیرشاه د افتخار سرمایه او د اسلام شاه د اقتدار یو لویه ذریعه وه د عادل شاه په وخت کې د هغه فوج ضبط و نظم او اخلاقي حالت ډېر غورځېدلی و په دغه وخت کې به دې فوج د نظم و ضبط هیڅ خیال نه ساتلو بلکې د یو بې ضبطه خود سره قبایلي لښکر شکل اختیار کړی و چې د جنګ په میدان کې به د نظم و ضبط د پابندۍ په ځای باندې د خپلې مرضۍ زیات خیال ساتلو په دې ورځو کې به پښتون فوج د مکمل فتح د وصول نه اول اکثر په لوټ تالان باندې شروع وکړه او اصلي مقصد به شاته وغورځولو دغه وجه وه چې په اکثر موقعو کې به دوی د دې خپل بد عادت په وجه ګټلې جنګ په شکست کې بدله کړو
او دا یو حقیقت دی چې په اکثرو جنگونو کې مغول په پښتنو باندې د شجاعت او مردانګۍ په وجه باندې نو بریالی شوي، بلکې د دې وجه به د پښتون فوج بې سري، سرکښي او بې ضبطي وه او د مغولو زبردست فوجي تنظیم او د ضبط و نظم پابندي وه. ملګرو، دا حقیقت هم قابل غور دی چې باوجود د دې چې پښتانه د مغولو په نسبت د ډېرې مودې نه په هند کې استوګن وو او دا ملک خپل وطن ګرځولی وو، ولې د دې باوجود د دوی د ملکي خلکو په سرګرم تعاون او همدردۍ په حاصلولو کې کامیاب شوي نه وو. د ملکي خلکو مینه، همدردي د دوی په نسبت د مغولو سره زیاته وه. دا حقیقت د دې نه څرګندېږي چې د اسلام شاه د مرګ او بیا د عادل شاه په وخت کې د پښتنو په خپلو کې د جنګونو خبرونه د دلی او اګرې ځینې خلکو همایون ته لیکلي او هغه ته په هند باندې د حملې دعوت ورکړې وه. دا حقیقت د اسلام شاه د وینا نه هم څرګند دی. دا یو تاریخي حقیقت دی چې اسلام شاه به د مولانا عبدالله سلطان پوری ډېر زیات قدر کولو او هغه د خپل سلطنت صدر صدور او شیخ الاسلام مقرر کړی وو. د دې باوجود یو ځل اسلام شاه دا ویلي وو چې د بابر 15 زامن وو، څلور خو هندوستان پرېښودلی دی او 15 په هندوستان کې پاتې دی او هغه مولانا عبدالله سلطان پوری دی. د دې نه دا حقیقت واضح دی چې د نوموړي مولانا به د همایون سره څومره همدردي وه، ولې د مغولو سره د دې دومره همدردۍ باوجود اسلام شاه هغه محض د علمي قابلیت او فضیلت په وجه په خپل سلطنت کې په دومره اهمه عهده باندې مقرر کړی وو. د ملکي خلکو د مغولو سره دا همدردي او مینه د دې خبرې غمازی هم کوي چې ملکي خلکو به پښتنو ته په درون نظر نه کتل او د 14مې صدۍ په نیمه کې هم پښتانه دوی پردي ګڼل او څرنګه چې د خلجانو او بیا د لودیانو د حکومت په آغاز کې د دې خلکو د حکومت مخالفت کړی وو، همدغه رنګې په 14مه صدۍ کې هم دا حالت د حکومت دپاره موضوع نه ګڼل او د دوی د حکومت او اقتدار نه مطمئن نه وو. د پښتنو د حکومت نه د ملکي خلکو د نفرت یو اهم باعث د پښتنو ترمنځ مسلسل جنګونه هم وو. دې مسلسل خانه جنگي هم د پښتنو شهرت او سلطنت ته ډېر لوی زیان رسولی وو. د کال 1553 نواله تر د کال 1556 پورې پښتانه امیران په خپل منځ کې په خونړو جنګونو کې اخته وو. دا ظاهره ده چې د دې مسلسلو جنګونو په وجه به په ملک کې امن امان مفقود وو، زراعت، تجارت او سنورفت به تباه وو او د خلکو په امروزه ژوند کې به د دې جنګونو په نتیجه کې ډېر کلونه خلکو ته پیښېدل. د بدعوني مطابق د دې خانه جنګونو په وجه په کال 1555 کې داسې خوفناک قحط راغلو چې زرګونه خلک پکې تباه شول. دا ظاهره ده چې د زراعت نقصاناتو، د تجارت د تباهۍ او د قحطونو بربادۍ به ولسي خلک د پښتنو د حکومت نه توبهګار کړي وي او دوی به د امن و امان د قیام په خاطر هم همایون ته په هند باندې د حملې دعوت ورکړی وي او د دې خلکو د حکومت په زوال کې به د هرې ممکنې طریقې نه کار اخیستی وي. ملګرو، د پښتنو د سلطنت د زوال یو اهمه وجه دا هم وه چې د اسلام شاه د مرګ نه پس د پښتنو د سلطنت نه د شمال او مشرقي دوه اهمې صوبې پنجاب او بنګال ووتلې. د اسلام شاه په وخت کې اگر چې په کابل باندې د همایون قبضه وه، ولې د پښتنو فوجي طاقت اکثر د پنجاب او درو په پښتنو باندې مشتمل وو او درو په پښتنو باندې همایون څه اقتدار نه لرلو. دغه وخت کې ګوکړان هم د اسلام شاه د ویر نه خاموش وو، ولې د اسلام شاه د مرګ نه پس په پنجاب کې ګوکړانو بیا سر را اوچت کړو. دا خلک د پښتنو په مقابله کې د همایون طرفدار وو او کابل د همایون په قبضه کې پروت وو. د عادل شاه په وخت کې محمد خان سور په بنګال کې خپل خود مختار حکومت قائم کړ. دا شان د پښتنو مرکزی حکومت ته نه د بنګال نه څه امداد رسېدلی شو او نه دوی د رو پښتانه په خپلو پوځونو کې پرتې کولی شو او په کال 1555 کې په پنجاب باندې د همایون قبضې او د شمالي مغربي سرحدي علاقې پښتانه په مکمل طور د هندي پښتنو نه وشلول. ملګرو، د پښتنو د سلطنت په باره کې د بنګال صوبه د طاقت یو لویه ذریعه وه. د دې صوبې مالي ذرایعو او دولت د سوري خاندان د حکومت په استحکام کې لویه برخه لرله. دغه وجه وه چې دې اهمې صوبې ته شیرشاه او اسلام شاه په خپل عهد کې ډېر اهمیت ورکړی وو او په دې زرخیزې او مړې علاقې مضبوط اقتدار حاصل کړی وو، ولې د عادل شاه سوري په وخت کې دا صوبه د مرکزي حکومت نه جدا شوه او په دې وجه مرکزي حکومت ډېر زیات کمزور شو او په شمالي هند کې د پښتنو د سلطنت د زوال رفتار تیز شو. ځینې مورخین د پښتنو د سلطنت د زوال په اسباب کې یو سبب د هیمو ډېر اقتدار هم ګڼي او دا وایي چې اکثر پښتانه امیران د یو هندو په دومره لوی اقتدار ناراض وو.
او دغه سره به تعاون نکولو او دغه د پانی پت په میدان کې د پښتنو د شکست باز وو. تر کومه چې د همو د غیر معمولی اقتدار او د پښتنو امیرانو د ناراضګۍ تعلق دی، دا ظاهره ده چې پښتانه به واقعي په خپل سلطنت کې د هندو په دومره لوی اقتدار باندې ناراض وو. ولې کومه پورې چې د همو سره د پښتنو امیرانو د تعاون تعلق دی، دا حقیقت دی چې همو په خپل قابلیت او هوښیارتیا د سرکښو پښتنو تعاون په هر موقع باندې حاصل کړی وو، او د دې ثبوت دا دی چې همو په اکثر موقعو کې په خپلو مخالفینو کامیابي حاصله کړې وه، او دا بې د فوج د امیرانو د تعاون نه ممکنه نه وه. د پانی پت په میدان کې د پښتنو د شکست وجه د همو سره د پښتنو امیرانو د عدم تعاون نتیجه نه وه، بلکې دا د همو د قیادت کمزوري وه چې د هغې په وجه پښتنو هم مایوس کړل او دوی شکست وموند. ملګرو، د سیاسي اقتدار د حصول کوم جنګ چې د پانی پت په میدان کې شروع شوی وو، هغه په قطعي او مؤثر شکل کې د راجمحل په میدان کې د داود کرناڼي په مرګ په کال 1516 کې ختم شو، او د دې نه پس پښتانه په هند کې بې کوره او بې اوره شوې. اگر چې د دې نه پس هم د اکبر په ټول عهدي حکومت کې ځینې پښتانه امیران او قسمت ازما پښتانه ځوانان کله په انفرادي شکل کې، کله د وفاق په شکل کې، او کله د اکبر د مخالفینو په ملګرتیا کې جنګېدل، ولې د دوی دا جنګونه بې نتیجې او محض د انتقامي جذبې زیر اعصاب وو، او پښتانه په دې کې ګرم هم نه وو. د پښتنو په باب کې د اکبر پالیسي په نفرت باندې مبنی وه. د اکبر دا اراده وه چې پښتانه نه صرف د سیاسي اقتدار نه محرومه کړي، بلکې په اقتصادي لحاظ یې دومره اورځوي چې دوی د سر اوچتولو قابل نه شي. دغه وجه وه چې که یو طرف ته به هغه د پښتنو برخلاف فوجي مهمات لیږل، نو په بل لوری د خپل حکومت په آغاز کې په خپل سلطنت کې د پښتنو جاګیرونه ختم کړل، او خپل شیخ الاسلام شیخ عبدالنبی ته دا هدایت وکړو چې د ټولو خانانو د مدد معاش بکې ضبط کړي. شیرشاه او اسلام شاه په خپل عهد حکومت کې د پښتنو ډیرو درنو کورنو، سیدانو، دوستانو، ستانهدارو او نورو مستحقینو ته د ګزارې ځمکې ورکړې وې، او د دې ځمکو په آمدن به د هغوی ګزاره روانه وه. دا ځمکې اکبر ضبط کړي. ولې د افسوس خبره دا ده چې هم په دغه حکم کې د غیر پښتنو په حق کې شیخ الاسلام ته د تحقیقات او د مستحقینو د سفارش هدایت شوی وو، او پښتانه د دې حق نه هم محروم ساتلی شوي وو. که چېرې دا قدم د سلطنت د اقتصادي مفادو په لار کې اوچت شوی وي، نو پکار ده چې دا عام وي، او د پښتون او د غیر پښتون تمیز پکې نه وي شوی، او د پښتنو معامله هم د تحقیق نه مستثنا شوی نه وي. ولې په یو حکم کې د پښتنو سره امتیازي سلوک کول د دې خبرې د خرمازی کوي چې اکبر په اقتصادي لحاظ سره د پښتنو د تباه کولو اراده لرله. د پښتنو سره چې د اکبر کوم بغض او نفرت و، هغه د مغل مورخینو بالخصوص د ابوالفضل په لیکنو کې ډېر څرګند دی. دا ظاهره ده چې الفاظ د مصنف د خیالاتو او جذباتو اظهار کوي، او ابوالفضل چې د پښتنو په باب کې کوم خیالات ظاهر کړي دي، هغه په حقیقت کې د اکبر خیالات دي. دې ښاغلي لیکوال چې چېرته د پښتنو ذکر کړی دی، نو دوی د بدبخته، خردماغه، بې مغزه، فسادیانو، بدماشانو په الفاظو باندې یاد کړی دي. عام پښتنو خصه خو چې چېرته د شیرشاه سوري ذکر راغلی دی، نو هغې هم د غاصب، مکار او دوکهباز په خطابونو باندې یاد کړی دی. شیرشاه یوازې دانه چې د پښتنو یو محبوب بادشاه و، بلکې د ټولو با زمیره مورخینو په نظر کې هغه د هندوستان یو داسې بادشاه و چې د هغه مثال د هندوستان تاریخ لا تر اوسه پورې نه دی پیش کړی. د شیرشاه سوري جرم محض دا و چې هغه د همایون نه د هندوستان هغه سلطنت بیا راستون کړی و چې د هغې آغاز هم پښتنو کړی و، او بابر هم د پښتنو نه اغستی و. نو که شیرشاه غاصب وي، نو بیا بابر ته هم غاصب ویل پکار دی. او په دې ډول چې هر کله په کال 1515 کې همایون د شیرشاه د راتلونکي نسل نه د هندوستان سلطنت بیا ستون کړو، نو دغه وخت همایون ته بیا غاصب ولې نه دی ویل شوی؟ او هر کله چې په هر دور کې او هر زمانه کې میخه د کونټې د خاوند وي، نو بیا خو چا د هډو غاصب ویل مناسب نه دی. دا حقیقت چې د پښتنو په باب کې د اکبر جذبات په نفرت باندې مبنی د دې واقعې نه معلومیږي چې د احمد نګر په سلطنت کې دولت خان لودی د معمولي درجې یو امیر د دې سلطنت وفادار ملازم و، او په کال 1411 کې چې دا امیر مړ شو، د ده د مرګ نه چې اکبر خبر شو، نو سمدستي دا وویل امروز از جهان شیرخان افغان رفت. ملګرو، د پانی پت
د جنگ نه پس عموما او د راج محل د جنگ نه پس خصوصا ډېر پښتانه امیران د اکبر په ملتمت کې شامل شوي. په دې امیرانو کې د ځینو نومونه دا دي: ملک مصطفی خان چې د باز بهادر ورور و، فتح خان مسند علي چې د چنار قلای بغیر د جنگ نه اکبر ته سپارلې وه او د اکبر ملازمت یې ډېر په اخلاص سره اختیار کړی و او د اکبر دپاره یې ډېر مهمات سر کړي و. حسن خان بیټنی چې د سلیمان کرلانی یو امیر و، د پټنې د سقوط نه اول یې د داود ملازمت پرېښودو او د اکبر په ملازمت کې شامل شو او د پټنې قلعه هم د دې حسن خان د تدبیرونو په نتیجه کې حاصله شوې وه. حاجي خان چې د خوات خان ورور و، سید خان کرلانی، شهباز خان نیازی، اکبر خان کاکړ، ابراهیم خان میانه، محمود خان نیازی، حبیب الله او فتح خان سوری، دولت خان لودی، عیسی خان مشوانی، متو خان لوهانی، تاس خان لوهانی او داسې نورو ډېرو امیرانو د اکبر ملازمت اختیار کړه. دا ټول هغه امیرانو چې دې کې هر یو کس په خپل وخت کې ځان له د یو پاچا حیثیت لرلو، چې د بهلول لودی او د شیرشاه سوری د عظیم سلطنت د لاندې په شریکه سره په هندوستان باندې پاچاهي کوله، ولې د خپلې بې اتفاقۍ په وجه باندې د پاچاهۍ د تخت نه راکوز شو او د مغولو نوکران شو. ملګرو، دا حقیقت دی چې اکبر د پښتنو امیرانو په وفادارۍ اعتماد نه لرلو او دا د دې خبرې نه څرګنده ده چې اکبر په 1400 فوجي منصبدارانو کې ایله 9 کسان منصبداران پښتانه ټاکلي وو. دا خبره هم د فکر وړ ده چې اکبر به انتظامی هدې خپلو امیرانو ته په ډېرې فیاضۍ ورکولې، ولې دا به مغولو، ترکو او ایرانیانو ته ورکولې او ان چې هندیانو ته هم ورکولې، ولې د پښتنو په باب کې دغه رویه په تعصب باندې مبنی وه. د اکبر په وزیرانو او انتظامی افسرانو کې یو پښتون هم نه و. دا حال یوازې په مرکزی حکومت کې نه بلکې په صوبو کې هم دا حال و. باوجود د دې چې ډېر پښتانه امیران د خپلو شاندارو خدماتو په وجه د بهتر سلوک مستحق و، ولې هغوی به د خپل اصلي حق نه محرومه ساتلی شو؟ ملګرو، دا خو د تصویر یو اړخ و، اوس به د تصویر بل اړخ هم ولټوو. د مغولو او پښتنو ترمنځ دا اعتماد پیدا کېدل ګران و. د دې دواړو قابونو په جذباتو، خیالاتو، ژوند جاک او نظامي حیات کې بنیادي فرق و. پښتانه څه خو د خپل قبیلوي خصوصیات په بنا او څه په خپل سلطنت کې د خپل اقتدار عادي شوي و. هغوی د مغولو د ملازمت په وجه د مغولو بالادستي په هیڅ شکل کې نه شوه برداشت کولی. دغه وجه وه که ډېر پښتانه رضا به قضا د مغولو ملازمت ته آماده شوي و، نو ډېر پښتانه داسې هم و چې د دې ملازمت د پابندو نه تنګ شوي و او د فوج نه تښتېدلي و او د باهمي بې اعتمادۍ غټه وجه هم دغه وه. او د مغولو په باب کې چې د پښتنو کم جذبات و، نو هغه د دې واقع نه ثابتېږي. د قنوج په جنګ کې چې همایون وتښتېدو او د هغه ټول لښکر تار په تار شو، نو په دې اړی ګړی کې بیرام خان چې څه موده پس د اکبر د سرپرست په حیثیت څو کاله د هندوستان مختار کړلو، د شیرشاه د سپهانو په لاس باندې ګیر شو او د هغه په خدمت کې پیش کړی شو. شیرشاه د هغه د مرګ حکم وکړو، ولې د شیرشاه یو مقتدر امیر عیسی خان په سفارش شیرشاه هغه معاف کړو او هم د دې عیسی خان په کومک بیرام خان د همون سره یو ځای شو او د هند نه لاړ. په کال 1500 د پانی پت د جنگ په نتیجه کې چې د پښتنو سلطنت بې وارثه شو، نو په دې اړی ګړی کې اکثر درانو او معزز پښتانه امیران ډېر تنګدسته او په مالی پریشانو کې گرفتار شو. چنانچه دغه عیسی خان هم په دې ورځو کې په مالی پریشانو کې گرفتار و. هر کله چې بیرام خان د دهلی او اګرې مالک شو، نو هغه ته د عیسی خان هغه نیکي ورپه یاده وه. نو هغه په یو مجلس کې دا وویل چې عیسی خان زما سر بچ کړی دی او زه د هغه ډېر زیات ممنون یم، که چېرې هغه ماته راشي نو زه به دا خپله عزت افزایي وکړم او که زه د هغه سره د شیرشاه په نسبت زیاته مهرباني ونه کړی شم، نو کم از کم هغه ته به خپل جاګیر سنبل په حواله کړم. دا خبره عیسی خان ته هم ورسېدله او هغه ته خپل دوستانو بیرام خان سره د ملاویدو مشوره ورکړه. تا وخت د عیسی خان عمر 90 کاله و. عیسی خان خپل دوستانو ته دا وی، زه هرگز په دې عمر کې د دنیاوي فایدې په غرض د مغول دروازې ته تلو ته تیار نه یم. او نه د مسند علي عمر خان د اولاد دا اصول دي چې د هغوی د چا سره څه احسان وکړي او هغه رانه بیا وغواړي. ملګرو، د مغولو په لور د پښتنو رویه د عیسی خان د دې جواب نه واضحه ده او دا ورنه معلومیږي چې دوی خپل سوکړه قبول کړی دی، ولې د خپل وقار او عزت نفس نه مهجور کولو په قیمت د مغولو د حلوا تال نه قبلولو. او دا ظاهره ده چې په دې صورت کې د داسې متضادو خیالاتو لرونکو ترمنځ
د باهمي اعتماد او اخلاص پیدا تر هر دغه وخت پورې نشو پیدا کېدی تر څو چې طرفینو په خپلو نظریاتو کې تبدیلي نه وي پیدا کړې. ملګرو، د مغولو او پښتنو ترمنځ د بغض و نفرت کومه فضا چې د پانیپت د دویم جنګ نه پس د اکبر د عهدي حکومت د آغاز سره پیدا شوې وه، هغه د اکبر په ټول عهدي حکومت کې موجود وه. او د اکبر نه پس د هغه د جانشینو په وخت کې ان د اورنګزیب د وفاته پورې قایمه وه. ملګرو، اوس مو په لوی الله سپارم د پښتنو د تاریخ په باره کې د نوې ویډیو انتظار وباسئ. تل د وي پښتو، تل د وي پښتونولي، او تل د وي زمونږ د پلار نیکه خوږ وطن لوی افغانستان. د ازادۍ په هیله، مشال خان، ټکر.